یو حدیث کې راغلی دی دا ډېر بهترین حدیث دی پر روایت د ابو هريره رضی الله عنه چې نبی صلی الله علیه وسلم ویلي دی اضل الله عن الجمعه ان رب العالمین د جمعین نور خلق به برخي کلیو من كان قبلنا اغه سوچ اسمنا مخيو اغه خلق له رب العالمین د جمعې ورسنو ورکلي ارکل چې يهود ته رب العالمین ویلي چې تاسو په دې جمعه کې په دې ورځو کې یو ورځ د عبادت لپاره غوړه کوي په دې کې د الله بندگی کوي خو رب العالمین ورته ویلي چې تاسو له جمعې ورځ غوړه کوم د جمعې پر ورځ ما بندگی کوي و يهود ویلي وې د جمعې پر ورځ موږ بندگی نشو کولای میان ډیر دي موږ به خالی پر ورځ د الله بندگی کوو خالی پر ورځ به چوټي کوو الله رب العالمین ور سره ومنله چې صحیح ده تاسو د خالی پر ورځ د الله بندگی کوئ نو به واقعاتو کې راغلي دي تاسو به د قران په تفسیرونو کې موریدلی چې دی يهودو د خالی په ورځ کې زیته وکړه او د تعظیم د خیلی چې کومو هغه خیلی ونه ساته او په دې ورځ به میان نیول نو به په دې کې درې ډلې جوړې شولې یو د سټاله و سورۃ الاعراف کې الله ذکر کړی دی چې هغه بالفعل دغه میان نیول دویمه د سټاله و چې هغه دعوت شروع کړي خلکو ته چې د الله بندگانو دا ورځ موږ د عبادت ده خالی پر ورځ میان منی سي مخه د جمعې پر ورځ میان ډیرو چې د عبادت لپاره دا ورځ غوړه کړ خالی الله رب العالمین د امتحان په تور باندې د خالی پر ورځ میان ډیر کړ د خالی پر ورځ به میان نیول د الله بندگی به نه کوله نو دوی میټری دعوت شروع کو چې د الله بندگانو دا میان منی سي درې مډل د سیوا چې هغه ویل چې لکه دا ارچ خپل خبر ده او لمت تعيدون تاسو ولې نصيحت کوي هغه قوم ته چې الله هلاکي دي اسم الله هلاکي او دا ارچ خپل خبر ده نصیحت ته مکوي نو ارکل چې عذاب راغی دا یو ډله بچولا چې هغه امر بالمعروف او نهي عن المنکر کو دي خلکو ته ویل چې دا خالی پر اسمیان منی سي او دغه دوړلې چې چا میان نیول او چا چې ویل چې دا ارچ خپل خبر ده او دعوت مکوي دا دوړلې په عذاب کې هلاک شو شادوغان ته رب العالمین جوړ کړ او چا چې دعوت کو هغه خلکو ل رب العالمین نجات ورکړ نو حدیث کې راغلی دی يهود تلوي چې تاسو د عبادت یو ورځ غوړه کوي خو زه د جمعې ورځ غوړه کوم يهود ویل چې الله موږ به خالی پر ورځ بندگی کوو او د جمعې پر ورځ بندگی نشو کولای ځکه میان ډیرو ارکل چې نصارا الله رب العالمین پیدا کړل او نصارا راغلل د عیسی علیه السلام امتين دیو ته الله ویل چې په دې جمعه کې ورځ غوړه کې د عبادت لپاره او په ورځ بندگی کوي الله رب العالمین ورته ویل چې زدل د جمعې ورځ غوړه کوم وې دین نصارا ویل چې دا سبت چې یوم السبت لليهود دا د خالی ورځ خو د يهودو د بندګۍ ورځ ده او وبعد السبت لنا د خالی نه چې کوم ورځ ورځ ده دا زمونږ د بندګۍ ورځ شوله موږ به د یک شنبه په ورځ باندې خیر د بندګۍ کوو هغه یک شنبه ورکړه نو اوس چې څوک د یک شنبه په ورځ باندې چټي کوي او یک شنبه ورځ د غیر وسختي ته د عیسایانو خلق دی او عیسایانو تابعداري کوي څوک چې د یک شنبه په ورځ باندې چټي کوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وای ارکل چې رب العالمین من را وصلو جاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعه ارکل چې رب العالمین من پیدا کړلو الله رب العالمین من ته هدایت د جمعې په ورځ باندې وکړه د جمعې ورځ من لرا کړله ځکه تاسو موږ د هدایت ورځ ده د مسلمانانو لپاره د جمعې ورځ د عبادت وګرځیدله او نبی صلی الله علیه وسلم به وایي نحن الاخرون في الدنيا الاولون يوم القيامه ومن په دنیا کې د ټولو امتونو نرست راغلي د ټولو امتونو اخرنی امت منګیو او د قیامت په ورځ به اولنی منګ را پاتو په حساب کتاب کې اول به موږ سره حساب کېږي المقضى لهم قبل الخلائق د قیامت په ورځ به زموږ د امت سره اولنی حساب کېږي